قلعه خیبر کم چې موږ ته د غزوه خیبر یاد راولي. سعودي عرب کې واحد دا یو کلی دی چې هم هغه زوړ حالاتو کې دی. دا هغه قلعه ده، هغه کلی دی کم چې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ فتح کړی وه. راځئ ټول ملګري د دې زیارت وکړو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زم ساسو رو ساسو ملګری طاہر خان دا ټیم یم په خیبر کې. سعودي عرب یو بیل کلی دی او قلعه خیبر د تاریخ دی. د زګي راغلی یو د زګي چې کوم تاریخ دی تاسو به خیب زوړو تاریخي کویم دل د دې سره د دې تاریخ ته دې شاګرد دا ترهن لا چې دا وې سوخت مسلمانانو دا فتح کله نو بیماری را لپه دی په چامن بار جسم نه دانی روح چامن د ننی بیمار نو حضرت علی صاحب د چامن بیماری بار نه دا ا دې کولم به د خاور کې اور غړی او چاته چې بد نه بیماری ته چوس کای او ای سر تاسو شفا ملل نه دی او بو دا دا واقعی ډېری نرم بهترین یو بیدیار ماشاء الله. عجیبه احساس لري زړه کله چې نظر په دغه دیوالونو په دغه پټو په دغه خاورو باندې لګي په کم باندې چې زمونږ د اصحاب کرامو قدمونه لګېدلي. او دلته د قلعه زړه دروازه په هغه حالات کې پرته ده. تاسو کتئ چې مکمل هم هغه زړه آبادی ده. کدی خټو دیوالونو ته وګورئ او کدی پاسا لرګو ته وګورئ مکمل کیفیت جدا ده. ډیر بهترین او تاریخي ځای دی. دې کمرې ته تاسو وګورئ چت هم تاسو وګورئ دا بالکل د کجوري لرګی دی دا چې لګېدلې دی. هم هغه مورچه ده کوم چې ډېره زیاده تاریخي مورچه ده. دینه چار چاپیره دا سوری نه ویل کېږي چې همدلته به هغو ناسو د دشمن په حرکت باندې مې نظر کوو. لاندې ته ټول تاریخي زوګونه ښکاري.
قلوه کم جو ته مون خطري وس خطر را کوشو اجي سيف دل دسري تو سوې دا جمعه ته اول وخت کې بل د بو کله کوم د 40 سيف په مرحبا من گزار کړو ها اور سره یعنی مقبره د اصحابانو زړه هغه ته وبم راوتی چین روان را دي چې مقبره دا رقم ته چې سوې صحابه کرام چې کوم شهیدان شوی دا هغه مقبره دا ده چنه زګی دروسې د خواجه سبا چې بند کړی دا سو وجه کې دي چې بند کړی خلک جوړ چینه و جوړ خو پدې ته سو دا زیری دا خیبر تراله د تاریخي زګونو په تل کم چې زونګا صحابه کرامو دا زی پته کړی حضرت علی رضی الله تعالی عنہ او ابادیم زړه دا علاقم زړه دا لارې کوسه هم زړې دي سم احساس کې پدې زګی یاره خو خوشحالي پکې محسوس کوم ځکه چې ډېر وخت بعد لکه مطلب دا به ګوره چې بیا وینو که نه به وینو خلکو نه به مو قیسې اورېدې او هغه قیسې چې کمې دي نو هغه نن مونږ مخامخ وینو مخامخ هم ولیدې دا جون کې غټ سعادت خبره دا قلعه خیبر کې ډېر تاریخي مسجد دی ډېر زیات پخوانی ځکه ټول آبادی د خټو ده کمر په کې هم نشته دی او کم چې پاسه تاسو وینئ دا ټول د کجوري ونې دي چې هغې نه دا چتونه کړي دي او سبحان الله ډېر تاریخي دی تاریخ پته مونږ نشته خو د سټرکچر نه پته لګي چې انتهایی زوړ مسجد دی داو جی قلعه خیبر کم ته چمون راغلی او خیبر ته امید دی چې دا ویډیو نوم خوندونه هغه چې دغه تاریخي زګونو زاړه زګونو او د خودو مطلب هم دا دی چې را کس ملګری سعودي عرب کې او د زګونې نه لیدنو ضرور و تراشه انتهایی تاریخي زګې دی جون کې ډیر زګون د تلې مت تاریخي زګون ته خو د دې بشن تاریخي زې مان درې د خپل ګران رو نظر جان شکریا ادا کوم چې دې زګې ته انوایټ کړو دا زګې زه هم ډیر شکریا ادا کوم چې ته هله راغې او زمون هم دا خوښ شو چې دې دا وویني ډیره مننه نظر جانه امید دی چې د دې زګونو تاسو خوندونه اغیستی او کم ملګری چې عمرې له هم راشي نو قلعه خیبر یاد ساتئ ضرور دلته راشه بل طاهر خان الله دې ټول ملګرو لور کې اجازه ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته قلعه خیبر د ویډیو نه دا یو خبره ثابته ده چې زمونږ پیغمبر علیه السلام او صحابه کرامو څونه سختې تیرې کړي په کم زګونو کې هغو ژوند تیر کړی دا بالکل د لیدو مقام دی هر مسلمان له پکار چې دلته راشي او خپل ایمان تازه کړي